ولی چې دلته خو هر سول ټسی ددی د زمونږ ملک بس جوړیږي تخپل ژوند طرف ته نه روان کمکلا زما کار ملزمان نیول دی او عدالت ته رسول دی دا قائد اعظم او د علامه اقبال ملک نه دی ولی چې دا خو اوس ملکی نه دی د پسترو کې چې ما کما غصه ولیدا قرآن مونږ ته په غصې نه یو ورځ به دی د انسانیت قتل کولو باندې به دی مجبوره کی په حکمت عمل کولو حکم راکوي قرآن زما رورا خلکو صرف په کور کې سجولو دپاره ایښې دی دی به د لوی سړی جوړېدو پسې د ټول انسانیت قاتل به جوړ شي زستا درد محسوس کولی شو پته ده راته سبا د هغې واده چرم تا سره کېدو ته پرېنږدمه چې دې خلکو تا سره ډېر ظلم کړی دی اوس ته فکر ونه کړې اوس رالم کړ نه مونږ د چا مرګ ودرولی شو ونه ژوند په دې دنیا کې پیدا کېدو نه زه دلته نه ورکشه زما د سترګو نه دا د وینې رښتې چې وي دا خو نخلې نه پرېږدي جعلي دوایانو د وجې په دې ملک کې د بې شماره خلکو مرګونه کېږي خو دا حکومت یوازې څوک سړی چرې نه شي ختمولی او چې تر څو پورې هغه د هغې روزګار سره ختم نه کړم د محتاج سړی وختي خوشي ور کول نه شي پولیس ته هر حال کې پکاري نو بیا ولټو هغه ټول او یو پکې ووژنه زما ژوند کې به یو داسې موړ هم راتلو کاش هغه ورځ واپس شوې وي ورځ به زما زوی دنیا ټولو نه لوی سړی جوړېږي ډېر لوی سړی مستقبل نشته نو پاکستان